آیات خان په ټولنیزو رسنیو په خبري شوی ویډیو کې د شمالي وزیرستان د خیسور د کلی حیات خان وزیر ادعا کوي چې پلار او ورور یې پوځیانو نیولای او پوځیان له اجازه پرته د هغوی کور ته ورننوځي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین ویلي چې د سیمې له خلکو سره یې لیدلي او د پیښې په اړه یې د مشرانو سره جرګه کړې ده. نارت وزیرستان څخه چې کلمه د عام ولس سره ناروا سلوک دی، غیر انساني رویه ده، هغه داسې چې میر د روایات بیخي خلاف ورزي ده، دغه په خلاف دا ریلی وي دا او دغه پیغام ورکوي چې یعنې میر ته په خپله خوبره بوندې څه هم داسې خبرات برداشت وړ نه دو چې پاک شي د میر د یعنې د پت او د عزت خیال نشي ساتو. امریکا غږ په خپلواکه توګه د دې ویډیو د کروالی تصدیق نشي کولای او امنیتي چارواکو یې هم په اړه څه نه دي ویلي، خو د حیات دغه ویډیو لار او بر او په ټولنیزو رسنیو کې د پښتنو غوسه راپارولې ده. د پښتون ژغورنې د غورځنګ یو مشر او د پاکستان د پارلمان غړي علي وزیر پرون په کراچۍ کې د نقیب مسعود د لومړي تلین په جلسه کې وویل نور به په پښتنو باندې په ظلم او زور زیاتي غلی پاتې نه شي. ملګری دا یوه یاده وساتئ، نن کور ته راننوځي څه ورته وایي؟ هغه یې پلار وړی دی، هغه یې ورور وړی دی، په کور کې مشران څوک نشته، افوجان ورته راننوځي ورته وایي چې ماته کټ راوړه، ماته نیالي راوړه. علي وزیر په کراچۍ کې د پښتنو د وضعیت په اړه وویل چې د پښتنو پر خاوره ناامني او بې وزلي پښتانه مجبوره کړي دي کراچۍ ته کډه شي. پښتانه دا مجبورۍ راغلي دي، پښتانه دلته دهشتګردۍ ته نه دي راغلي، پښتانه دلته د چا سره جګړې ته نه دي راغلي، پښتانه په خپل وطن کې مجبور شول، په کراچۍ کې په مزدورۍ پسې راغلي دي، په روزګار پسې راغلي دي. خدای دې ریاست هغه ادارې د ښځو د حقونو فعاله ګلالۍ اسماعیل په خپل فیسبوک پاڼه کې دغه پیښه غندلې او د بشري حقونو د سازمانونو لخوا یې په دې اړه د پلټنو غوښتنه کړې ده. یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ یہ جو مونگ ٹول پوہی گوچی جنسی تاوتری خوالے یا دا سطر او پردے تر پھولان دے کولے و حادثہ نا بلکی یا جنگی وصلہ دا مونگ لیدے لیچے پنڑے کی پا جگڑو کی پا خوزو باندے دے جنسی تیری پواسطہ لدخمانا عزت نفس اخلی چو لشار ما بیر تا پور تا ور تا ونشی کتلے زل بشری حقونو لڈالی گوکتا نکوم چے دا حیات پا قضی کی دے پلواکا پلٹنا وکڑی. د پښتون ژغورنې غورځنګ حکومت ته یوه اونۍ وخت ورکړی چې که د حیات وزیر پلار او ورور خوشی نه کړي غورځنګ به یو ستر لاریون پیل کړي. د پاکستان د پوځ لخوا د خپرې شوې ویډیو په اړه غبرګون نه دی ښودل شوی، خو پخوانی دریځ یې دا دی چې پوځ په وزیرستان کې د خلکو د امنیت لپاره میشت دی. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.